د مبارک سیرت درس دی تر دې پورې رسیدلی و چې نبی صلی الله علیه وسلم د خدیجه الکبرى سره واده وکړي. تیر درس کې اجمالی دا و چې د رسول الله څخه څه صفات موږ ذکر کړل. ډېر حیاناک انسان او صادق انسان او امانتګر او د 1500 کلو په عمر کې یو واقعه به راغله، حرب الفجار چې هغه کې برخه واخیسته. د عراق نه خلکو د اوقاس مېلې له سعودار لګلې و. د براس په نامه باندې عربي او عروه الرجال چې د قاصد او د ایمان خرڅون کې هغه وژلو د دینه جنگ جوړ شو. د موقعه د شوال په میاشت کې حلف الفضول دا جوړ شو چې یو سړی و هغه بچا باندې مال خرڅ کړي، هغه سړی انکار وکړ چې مال نه درکوم. په عربو باندې جواب وکړ چې جړل خو کې نه خو هغه څه اشعار ویلي. اخر کې زبیر بن عبد المطلب د رسول الله کاکا د ابن جدعان په کور کې او شورا را جمع کړه، وی ویلي چې موږ به د هر مظلومه کومک کوو باندې کې رسول الله بیعت وکړي. د دین اوري سبیل 25 کلو په عمر باندې رسول الله د شام په طرف باندې روانيږي. خدیجه الکبرى مالوړي د میسر سره چې د رسول الله ډېر معجزات اغله معلوم شو. به د رسول الله واده د خدیجه سره واسطه د نفیسه ابن منیه بنت منیه تقریبا شروع کانه په مہر کې ورکړه. د رسول الله ته اول بچو شو عبد الله قاسمه، لوري به ته وشو زینب، به بل لور رقیه، بل لور به فاطمه، به ام کلثوم او به د مقوقس بادشاہ په واسطه باندې د ماریا سره واده شو چې دغه نه ابراهیم پیدا شو. دا د نبی کریم علیه الصلاه والسلام د سیرت تیر درس. د نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې 15 کلوي ورسېدو دې کې ناشنا واقع دا وشوله. بناء الكعبه د کعبه جوړېدل، دا کوم چې موجوده کعبه دا وسورانی کې جوړیږي. اول لږ دورانه شوی ولیدا یو وجه مفسرون دا ذکر کړی دا چې په عربو کې ډېر سخت بارونه وشول، سیلابونه وروتل. دې سیلابونو دا کار وکړي چې د کعبه د بازي دیوالونه راونړول را خراب کړه. عربو ویل چې دیو جوړواله پکار دی او یا د دیو جنا رسول الله دا ملګرو دا جوړول چې دا زړه شوی او کله چې آبادی زړه شي نو طبعا دغه جوړېدل به پکار دی. درې مې وجه بازي مفسرون او محدثینو دا ذکر کړی دا چې زنانه واقع به د کعبه کې خوشبوئی لګوله او هغه خوشبوئی د شو لکه د عود لرګي انت به لرګي کې خود او به غیله ور ور واچو د شاخ علاقه په ټوله خوشبوئی شو. د دې ور لګیدو سره د صورت حال راغی چې ایسه دیوالونو ور واخصو د کپڑے او هغه دیوالونه زړه شنو عرب راجمه شو. شرط دې جوړول اوس پکار دی. دا درې طریقې اهل الملکلی دارالندوه کې عربو جرګه کې نه ولا او دوی ویلي چې موږ به د کعبه جوړو خود څنګه جوړو کو پچې جوړو کو. دا دوه ډېر مهمه خبرې جوړې کو څنګه او پچا باندې به جوړو. مونږ خو ځکه نشو جوړولې چې څنګه باندې ټوله د خاطو دا او کعبه د غټو نه جوړه شوې ده. دله چې د شو معمار او ګلکار رانی شي چې تر څو پورې هغه د تیګي په آبادی کې ماهری دا جوړېدل ګران دي. دویم زموږ دوه غربت او فقر دی چې ډیره مونږ کم لرګي د بره د شت باندې اچو هغه پیسې مونږ سره نشته او که پیسې پیدا شي لرګي نشته. دا دوه خبرې دوی پر شورا کې واچولې. وې دی وخت کې وسړی راغی هغه د عربو له ویلې تاسو خبر نه وي نه وې د جدي په دی خوا کې یو کشته دا چې هغه ماته شوی دا د ساحل ولا بار را غورځولې دا د ساحل را غورځولې راځي شور شو هغه ماته کشته راوړو ایسه د اکو لرګونه دي دا چې جوړ کړي دا ډیره خبره وشوه. زموږ سره د لرګو سوچو چې دا کومه پیدا کوو په دې کې دا کشته ورانه دا اسی فزول پرته د نوزینه پیدا خسل وکړي دي. دویم یو بل سړی راغی ولکه تاسو خبر نه عربو ویل نه وېستاسو په علاقه کې یو نه ګلکار دی معمار دی نصرانی باقوم دا غنوم دی باقوم هغه په دې ګټو لګول کې ډېر قابل دی ډېر مضبوطه ګټه لګي او د شی بادي جوړي حرام شي ولکه ګلکار مو شو دا خو بالکل جوړه خبره ده. زه شي دا کار وکړو نو په دې وخت کې څه کسانه ولګل هغه کشتین تختیر اورل او باز خلک د باقوم سره خبر وکړه چې تاسو موږ د آبادی وکړو طالب دومره اجرت درکو. وی سیدا دا دوه شیونه چې کله حاضر شول نو عرب ویلې چې وس دا کوټه موږ جوړو د دې لپاره چنده پکار دا مال پکار دی راځي چنده واچ وګوره یاد ساتي چنده چې کله موږ اچو څنګه پر چنده کې به یو څه صفاتونه وي. یو صفات به کې دی چې بده کې به حق مال نه چې هغه په زنا ګټل شي او په دې کې سړی ولګي. د عربو عادت دا شي بخپل وینځ ساتل او دغه لپاره به جدا آبادین کورونه او انت به ورتل خلکو به زنا کول او غیره به پیسې ورکولې. دی عربو دا اگر که مشرکین دی په دې ځکه خود شي ویل چې په حرام مال باندې څنګه الله اجر نه ورکوي او رسول الله فرمایي چې حرام نور حرام مال پاکیمنا نو اول به زنا په واسطه باندې ګټلې شوی مال دا به د آبادی کې نه لګو یو لګل دا وکړه.
دوی دا ویل چې حرام مال چې په بل طریقه باندې سړی وصول کړي دا به نه راوړو، خاص کر د غصب مال د بده باندې ډاکه کړي دا هغه په هغه باندې کړي دا د گاډه تختولې او خانه تختولې او هغه د قسم کلان دي کړي دا په دې باندې کم آمدن منظر راغلي دی، په دې شی مال باندې مذاب باندې نه جوړو چې ډیره خلا خلق راتل چندې اشولا خو وخت پورې دا ټول خلک چې څومره عرب الته موجودو چندې راوړه کی خدا حساب او اندازې چې کله ولګول نو ویل چې بده خدا کعبه آبادی نه کیږي تر څو پورې چې دوه کارونه موږ وکړو وجدا چې موږ دا څومره حسابي کړي دا وغیرہ پر څومره موږ اندازه ولګول هغه پیسې ډیر غواړي دا کمی دي، یا به حرام مال نه بګي څه برخه اچو تر څو پورې کعبه په جوړ کو، او یا به کعبه په دې کوټه کې موږ د شي ترمیم والے کو معنا څه حساب پریدو او د څه کوټه جوړو. لکه په تور مثال 10 متر کوټه را یا به 15 متر کوټه جوړوي یا کدا 10 متر پوره جوړوي نو تر څو پورې بدی چنده کیږي نه چې بار نو سره مال حرام رانه وړي. عربو له بالکل صحیح ده، حرام خو نه راوړو د شی بو کو کوټه چې څومره اندازه خیر ده دا به 2 غزه 3 غزه دا پریدو او د خونه به شروع به چې کله الله رب العزت موږ له وسره کړی ایسو به کې غنوري سمرا داخل کو به جوړ شي. اوس کار کول پکار دي زړه ده نو وی ویل چې بالکل صحیح ده، فیصله به دې باندې وشو چې پورا آبادی رانی سنا بلکې دا کوټه په منځ نه بو یا درې شي اخلو یو پریرو. دا مسله چې کله وشوله د دین ورسره اوس عربو دویمه جرګه په دې وکړه شرکت دا بو څوګرا نړۍ دا باندې وسوګرا ورانه یو ویل ته په ورشه وبل ویل ته په ورشه وبل ویل ته په ورشه خدای عربو دا مچان ناس و په دې مزمز کې هیڅ کوم دل نه تیار ده وجه دا و چې نږدې وخت کې د ابرهه واقعه تیر شوی و چې هغه د بیت الله د تخریب کوشش کوي رب العالمین دا غش په تزره فوج ټول برباد او په دې باندې تاریخ گواهی چې کله د کعبه بی عزتی چا کړی دا هغه الله ذلیل کړي تاسو نشي کړی دي دوی یې نه ورتل نه دی کوټېلا به مزړه کې دا ویل چې موږ د تخریب په نیت باندې راځو موږ په دینت باندې راځو چې دا زړه باندې ختم کوو نو باندې په ولګو. ولید په نامه باندې وسړیو دا میدان لروته ولید د رسول الله سره ډېر باسونه شوی دي ورسره ان شاء الله بصیرت کې غره روان دي. دا رنگ نم ډېر حسین او ډېر مالدار او ځامن مزيت او اجري والا سړیو وېسه به دا کار وکم د کعبه د کوټې دا غټي چې تیګي دا بسر وګورځو خوري روکه خلکو عرب وی ویلې وی اول بزور وکه چې تاسو ټول عربان راځي ما زه شکل دا غتیږي ته اخلمه کده الله قهر او مصیبت راغې خو یواځې زبور باندې برباد شمه نور ګوره تاسو قابلیت غوتی ورنه راوړې دا چې مر شم دا کده نه تاسو کله بعض وخت کې انسان دی قرباني لزان تیار کی زما دا بدن ټوټه شو چې زما د نور مسلمانانو نه دا ور باندې بچ اگر کدا مشرکین وو ډېر خلا ولید چې دی هغه بر اور وخت دی سر لا دی نور عربو بدا ویل اللهم لم نزق الله من ګوره چرته کاګر روان نه یو په دینیت نه راغلی چې ساده کعبه ورانو کو وینړو اللهم لم نرد الا الخير الله موږ د بل هیڅ پاسه نه د پاره نه راغلی مگر صرف د دې لپاره چې ابدي جوړه کو ګوره موږ باندې قهر رانه والی ګیرم نکی مشرکین دې دومره یریږي افسوس په حال د اقا مسلمان چې هغه حرم لورځي په هغه کې غلا کوي انت قتل کوي انت زنا کوي مشرک انسان دغه د بیت الله د جوړوالي مسله کې لیکن دومره د الله نه یریږي چې یو ګروپ کې نه ولې لکه تاسو دعاګانې غواړئ او زموږ مسلمان دومره په جرأت باندې چې په داخل د حرم کې غلا کوي انت غلط حرکتونه شروع کی د اسلام باندې به انسان څه سوچو کې څه ور باندې فکر وکړي څه ور باندې اجر ځان لوالي خدای یو غټه راواخ سره لری کړه دا بل لری کړه عربان ورته ویلې بس را کته شه دوی ویلې چې ګوره دا وګټه مال لري کړو ما باندې د الله مصیبت را نغي راځي راخېږي ورا کوشته شراکی وته ویلې چې وش په یو رشه خو انتظار کوو ځکه الله کله سړی ډیر زر نه رانی شي پریدي کې دې شي چې نن ورځ باندې عذاب راولي او کنن رانی شون د شپه به تیر شي کې سبا خو بریګیر کې د شي ورش په انتظار وکړو د الله عذاب راغی نو بس بیا به برباد شو موږ تختو غرانه غنه بیا به ټول به شریک ادا کارو شپه تیر شو ورځ تیر شو شپه تیر شو هیڅ شي راغی ځکه دې خلکو خو د خیر اراده و سبب چې ټول عربان رال ولید مخکې او دغه زمانو پسې دی یو غټه اخلي خو حتی تر دې پورې چې تداوی له خبره ورسوله چې کوم ابراهيم عليه السلام جوړ کړی و په دې تداو کې د نشنا آبادین لګیدلې وی روایتو کې راځي ک اسنمت البخت الخضراء ویتا بدا ګمان کو لکه د شینا اوخه د قوب بوکام مزیدار غټ او دا تیګه د شې یو بل سره جفت لګیدلې وی چې تام ور باندې ویلې چې سم ور باندې میخ لګیدلې مضبوطی دیجه پورا بادی رااله نو دی خلکو سره جبلونه وا چې کله جبل ورواچو چې موږ د بیخ تهداب د تیګ را بار کو نو دوه روایت راغلي یو روایت کې دا راغلي چې په دې ځای باندې وساب سړک راغی د زلزلې یو عربان وتښتید لاړ
دیم قول کې د شراغلی دی چې کله دا جبل وردن نه کې چې دی ګټ لیسن گزار ورکې د شي ورانه وکړه چې دا ټول دنیا منوره شو رڼا شو نږدې ان قریب چې هغه کوم انسان سره جبل دی داغه دستر کې کار بالکل پری دی پدې ځای کې بس عربو ویریات ساتي نبی خو نشته چې هغه موږ له اطلاع را کی چې بس دې ځبانه وهراله نور کار مکوې د دینه معلومه شو چې موږ الله نور خپکیږي نور به تحتاب روبا سنا بس دا بار چردوالیم لري کړه اوس به د شي کوم چې دا کوم آبادی موږ غواړو د دې غټو په سر باندې به شروع کوو سرنه وی خبره صحیح ده په دې ځبانه شروع کړله الله تر دې پوری چې حجر اسود پورې خبر را ورسېده حجر اسود د شوتی ګره د جنت لراغلی ابراهيم عليه السلام د رب العالمین ورکړي صحیح حدیث کې راځي د مسلمانانو د ګناهونو د وجنه د خلکو د ګناهونو د وجنه ایسه تور شو حجاج بلیدری ده البته ورځ خپل به کې کني اسلام او کني او لخته یا اشاره مو کافره چې کله هجومي د مسلمانانو د ګناهونو ایسه تور کړه یا د جنت ګټه ودی کې ډیر رڼا وا نو کچیرته دارانه الله ته تکړه نه وي دا ټول دنیا به منوره شوي وي نبی به ارسل رڼاګانې ختم کړو یو بل صورت حال براغره شپه ورځ معلومه نه وي الله رڼا لري کړه دیجه پوره خبر رااله چې کله رااله نو یو عربي ویل د حجر اسود منګه خلوص من خاندان به پدې جګدي بل ویل منګه لکه پدې جګه به تور مثال ممندانو ویل چې لکه داتې کې به منګه غدو شنوار ویل چې داتې کې به منګه غدو صافین ویل چې داتې کې به منګه غدو دغه ګانو خلکو ویل چې دا به منګه غدو خو یو بر بشي توري راويستي یو بل تن نه کې خودو امیہ ابن حرب د ابو سفیان فلار د یو غټ ملک او مشر هغه د ټول عربان را جمع کړو کین اول په ټغر باندې ورته وي تاسو ساتهګان خلک خپل تر ځمن یو بل بشم توري ريستري یو وی ته ګوتې موراړو بل وی ته ګوتې موراړو راځي په سلو کو څنګه وې د باب بني شیبه د دې په دروازه باندې چې ارڅوک اولنې رانه وته هغه انسان به دا ګټ راخلی او په دې ځای کې بيګدي الکه د ټولو په فیصله دا کنه دا وېدا ورګه په دې خو کراو کنه دا وېدا درې کړه د ورته خو کم دا کنه وېدا سبا شکل کېږي په باب بني شیبه باندې رب العالمین محمد صلی الله علیه وسلم را داخل کی د 15 کلو ځوان دی چې کله را داخل شنو ټول ویل رزین الصادق الامین او موږ راځي چې په دې صادق باندې چې ډېر امانتدار دی ټول عربانو आवाजونه وکړه دا کارول رب العالمین وکي د دې وجنه وکي چې محمد رسول الله پر دروازه باندې راغی چې په دې خلکو باندې رسول الله مشری وسلم علی دې خلکو تسلیمي ور رب العالمین ورکي نبی کریم علیه السلام چې راغی ورته ویل یا رسول الله یا محمد علیه الصلاه والسلام دوی خلکو په دې مابین کې لانجه او موږ د څه فیصله کړی دا ګډ به ته تیږي دی زموږ ټول په دې باندې خوخاله رسول الله ډېر خیر سره ډېر انتهایی ان شاء الله دې په شمایلو کې ورس تر چې زموږ محمد رسول الله څومره عقل د دنیا عقلونه چې راځم کې د رسول الله د عقل په ظریف اندازم نشي رسیدي نبی کریم علیه الصلاه والسلام په دې باندې قادر چې په خپل دا ګټ راوالي او روچتي کې التکیری خود چې چره وکي وی ویل چې وغټ صادر او شړې راوړي ډیر راوړل مټه راونه غړولې د تیګ راواقصو په دې کې خو بخپلا یو کنج یو ملک لور کې د قوم مشر له دابل بل لور کې او دابل بل لور کې او دابل بل لور کې دابل بل لور کې وسی اوچتا کوي ټول په شریکه باندې دا التوی وړه ټول خوشاله شو چې من کار کړی دی بل من کړی دی بل منګه چې کله د برځه لورغه محمد صلی الله علیه وسلم بس ورغه او د تیګ راواقصه په دغه ځبانه کې خو د کوم ځبانه خو درې شوی دا مسله وشوه جګړه ختمه شوه نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورځ عائشه به ویلې یا ام المؤمنین کسا دا قوم چرته د نبی ایمان والا نه نو ما دا کعبه د شي جوړول لکه زړه د ابراهیم علیه السلام نقشه څنګه د ابراهیم علیه الصلاه والسلام نقشه دا و تقریبا 9 متر دی دیوالو غدواله بار چتم پټ نو دو دروازې وی په یو بسړې ورته کېدو دنه کې دوه راګه تموزو کې او بار وته وته عربو څه چلو کې دا کوټه په من باندې رانی مکړه نشپګه پاکستاني ولګولې درې مخ کې او درې ورستا او بل اور باندې چتم پټ کې او دا دروازه د شکل چې 2 متر د دسمه کې نه اوچه تکړه ده په دې مقصد باندې اوچه تکړه چې ترسو پر عربان څوک وغواړي داخل ورځي الته مونږ کې څوک نه غواړي الته نه پریدي خلکم زید د کثرت هم د لانجم جوړيږي دا حتیمه به د کعبه کې داخلو زمونږ د رب العالمین په دې کې لوی حکمتونه ده د کبل فرض او تقدیر دا حتیمه به د کعبه کې دنه پټ وي نو دوه رکعات مونږ په دې کې دنه سنت او هغه به چا کول به د حج په موسم کې چې دا په لکونو حاجیان راځي چا به دروازه خلاصې ده الله ته د حتیم را بار کې
چې کله یو سړی د حاتم په داخل کې 2 رکعات منځو کې د دې دشي مثال له اهل علم فرمایي لکه په داخل د کوټه کې چې د منځ کړي دغه رب العالمین دا حکمت خو چې داخله دنیا وی عهد ولادي کې چیرته دا کارو کوم نو به وای شدت کعبه راورانه کړه پرون پیغمبر شونه کعبه راورانه کړه دا موږ نه منو دلته مسله معلومیږي علما د لیکي چې یو شی افضل وي او بل جایز نو کله کله په دې جایز باندې عمل دی او افضل پرې دا د دې وجنه چې لانجتي جوړیږي خو په دې شرط چې بدعت ګورتهونه کی د څه باندې چې ته کوي بدعت او دا خبره کوي را دا بدعت موږ څنګه کوو نو کو سبب داخله وي چې لکه دا کاری ولې وکي دی ولې ونه کی به چې وخت د فارتا په دې جایز باندې عمل وکي بیرته باغ خپل افضل شي رجوع کوي نبی کریم علیه السلام دا خبره ویله وکړه چې دی ورته ویلي په دې مزمنس کې بل مسله دا واقع شو چې نبی کریم علیه السلام د ابتدا ماشومتوب نه د مشرکینو سره بت پرستو سره سخت ورانه یو مجلس کې ناسو په دې کې بل سره زید ابن عمر ابن نفیل زید ابن عمر ابن نفیل اغم ناسو یو مشترک د غیر الله په نامه باندې یو ګډه لاله کړي او هغه دې چې راوړو داخل کړي پخ کړي و د سترخان برابر شو د اور باندې کې خودل شو نو زید ابن عمر ابن نفیل ته اوچت شو محمد رسول الله ته اوچت شو د رسول الله په وخت اگر که بعض موحدینو خو پټ زید ابن عمر ابن نفیل د شی ویلې و تعجب اے مشرکینو دا ګډه چې دا پیدا کړی رب العالمین دا باران رب العالمین را ورولې په دې باندې دا شینکی رب العالمین را ټوکولې دي د دې ګډي تربيت رب العالمین کړي دي د دې د روح او د مرګ اختیار د الله سره دی او اخر کې تاسو د اخر د غیر الله په نامه باندې دا ذبح کوي دا کوم انصاف دی به انصاف خلکو چې دا ټول کارونه الله کې اخر کې تاسو د بل چا په نامه باندې ذبح کوي چونکی زید ابن عمرو ابن نفیل دا دعوت وکي خو چې خبره ونه منله او دی وجه نه منله چې دې سړي دعوت څه ساتلو دا اصول دي سفیان ثوری رحمت الله علیه بیان کړی دي چې کله ته په یو ځای کې ګرم دعوت ساتي اسلام مخالفین بزید دعوت مکوا پنځه ټیمه موږ په جمع باندې کوا قران لګوته مو وراوړه حدیث لګوته مو وراوړه په بدعت باندې رد مکوا هر سړی بس تایید کوي مولوی شه په خیر اله او کوي جوړي خو چې کله د رسول الله حدیث الله سره واچو قران له دلا سره واچو جهاد له دلا سره واچو نبی به خلک دا و چې دا ګور ډیر شری سړی دی دوی چې نو راغلي څومره اتحادو داخله چې کله د مکه داخل شو دا فسادونه پکېراله او دا پکېراله او دا پکېراله دا نو د زید ابن عمر ابن نفیل دا دعوت سس غوندي او خلکو څخه پروا په ونه لرله اما زموږ د محمد رسول الله دعوت نو ځکه خلکو مخالفتونه شروع کړه چا یو وکړه چابل رب العالمین د نبی کریم علیه الصلاه والسلام په ځړه کې خلوت ورواچ ایواز پاتې کېدل بعض انسانان دا طبيعت لري چې هغه همیشه د خلکو سره ناس مجلسونه کوي او خنداګانې او غپې شپې ولی بعض انسانان د عادت لري چې هغه کله د انسانانو سره زیات اختلاف کوي تنگ شي چې دا موږ څه پیدا شو داخله پڅ کې لګېږي او د رب العالمین سره ډېر خوشاله دي نو الله رب العزت رسول الله په ځړه کې دا ورواچو ځکه دا زونه د رب العالمین په دې ګوتو کې يتقلب كيف يشاء زمونږ الله چې څنګه او غاړي اسی اړي وانه په دې بل تر باندې او اهل المدالک دي د انسان ایمان چې بربادي کبر بد اخلاقی زید مزاحه بدعت گناهونه تصویران الصلاه او د قشن د خلکو سره زیات اختلاف د سیمه کوي چې بالکل د انسانانو نفرت وکي چې سره د خواله راځي تندې درورن کړی چې لکه دا به څنګه ما خواله راغی ولې د سیمه کوي چې سر راځي چې تر ما کوسنه پورې بتقو وجرو کې دا غو شبو دی کوو چې نو باندې وخت تیر شي نبی کریم علیه الصلاه والسلام بس الله ځان لګري شو د الله ذکر وکاو عبادت کوم عبادت کړي ظاهر د معلومیږي چې ذکر رب العالمین کړي دي منځونه کول یا د ابراهیم علیه السلام په طریقه او یا د موسی علیه السلام وې څه قرنې دی سړی دی نبی کریم علیه الصلاه والسلام صحابه ولوري چې د سړي په ما باندې ایمان راوړې اسما خو الله راځي خو لیکن مور ډیره مریضه ده ما ورته ویل دي چې دغه خدمت کوه ما خو را مرزه او کله چې تاسو خو الله راغی ګور دعا ته وغوړې دا مستجاب الدعوات دي او کله شراغ عمر سے ورته صدر واچو ورته ویل چې مال دوه غواړه دی هو به قرنې خو له سړی راغی دروازه ټک ټک کړه وی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته شیخ هغه وعلیکم السلام لماذا جئت ولر علی وی زه خو دی وجه نه علم چې د ازلمي سخت قید شو څنګه شو د څه څنګه شو چې بالکل نور انتهایی مرتبه له ورسېدو ما ویل زرا شه زبر د سر لکینه ما اسه بو سر دا وخت تیر کوم غب بو سر ولا مجلس بو کوم هغه ورته ناشنا خبره وکړه ما ظننت احدا وی قسم په الله ما په هیڅ باندې د ګمان نو چې هغه په واجبالي کې قیدیږي او تنګيږي من خود خلکو سره په دې مجلسونو کې تنګيږي چې کله یوازې د رب العالمین سره ناز نیاز او مناجات تاسو سخت خبره دی وکړه خو جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام د غار حرا په طرف باندې توجه وکړه غار حرا د شی غره دی جبل نور حجاج مبارک بدل لیدلې د مکې له مخامخ البته چې کله نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورغه نو د بیت الله ورته مخامخ کاری
او تقریبا دغه د طول 2 غزه یا 4 غزه دی عرض شیده د پوکم 2 غزو په اندازه باندې دی 2 قسم غیله ضعیف نبی کریم علیه الصلاه والسلام د غره وروخه ته دیګره محمد رسول الله شجاعت لا ګوري هیڅ کوم پاغیزه کې نشته د غار د شپې په پاتې کېدو د 10 ورځو 15 ورځو د میاشتې په اندازه اوس غو حجاج دي د رسول الله شجاعت ته معلوم شي انت به د الله بندگی کوله کله 15 ورځې کله 10 ورځې کله 15 ورځې حتی تر دې پورې حدیث د مسلم کې راغلی دی وی جاورت بحیرا شهرا وی ما د حیرا په دې غار کې و میاشتې راکړه ستوانه وب به ځان سره ولې وته به وخت ورو د الله بندگی به کوله خدیجه الکبرى چې محمد رسول الله کزو هغه په پاس دغه لور خطله او دله به د خوراک او ساک تنظیم برابرو تر دې پورې چې د بعضي احادیث نه دا معلومیږي رسول الله اخر د خپل کورم د غره خاله راو دلته به د شو کوټنۍ غو نه جوړ کړه خپل اهل او د الله بندگی کوله د خلکو نه بالکل لا جدا شو د خلکو سره ناس هیڅ خوند ورنکي د خلکو د مجلسونو باندې بقیدو دي چې راغی دا بندگی به کوله نو نبی کریم علیه الصلاه والسلام الله رب العزت ولې په دې کې تربیت کوي ترڅو پوری په دې کې استعداد پیدا کی تقوا پکې راشي د دې وجنه چې کله په انسان کې خپل تقوا نه هغه مخاطب باندې به اثر نه لري دا تقرونه بیان تاسو ګورئ اسمه تاسو درسونه کړه ګورئ یو ورځ شو نشه کیفیت په انسان باندې ولګي چې د انسان د زړه کې وجدا حیثیت ولري بل ورځ بل لکه او بل ورځ درس وشي خو سړی ویل لکه نن سره کم چلو دغه وجه ده کله چې انسان ذکر وکي تقوا وکي داغه په اثر کې الله بیان کې اثر اچوي په دې باندې اثر وکي ته په دې ملګرو باندې موکي دا به څه شي نه چې سړی په وجه کې غب شپ لګي او هغه د ناس مجلس ته کوي چې کله د تقریر او ترجمه وخت راغی په منډه باندې راشه او خلاص کو یو څو ایتونه وای او ځا د دې لپاره به شپې دعاګانې غواړي تیرې بکای ذکر بکای د شی موي چې رب العالمین دې زم محتاجم زما د ملګری محتاج دي مالم په هدایت نصیب کا دي ملګرو لم په هدایت نصیب کا رب العالمین د محمد رسول الله تربیت کول په دې ځای الله رب العزت کدي چلا بوتلو د نبی کریم علیه الصلاه والسلام 3 کاله په دې ځای کې تیر شو په دې صورت حال د سلوي کله عمر لچ ول شدون الله رب العزت له وسوه را لګي خو اول شپږ میاشتې خوبونه و د ربيع الاول نه خبره شروع وا تر رمضان پورې د شپږ میاشتو کې د مزیدار خوبونه رسول الله لرال عائشہ به فرمایي لکه سبا حدیث بخاری کې راځي کوم خوب چې ویل تابه د شي ګمان کوله ک بالکل چې دا په وخه باندې لیدلی یو به ولید ملګر له بوله چې د صورت حال له به بل ولید او دا ډیره وناشنا مبشرات دي نبی کریم علیه الصلاه والسلام فرمایي چې اول مال دا زیر راکړه شو او رسول الله فرمایي اخر وخت کې د علماء الله ختم کې مړ بشي ار سړی په خپل خوبونو باندې به فیصله کوي که خوبونه الله د انسانانو لږ کې وراشي څوک بني شي دا خو لور شي ته پوښتنه وکي او رسول الله دم فرمایي وی لا تصل الا حبيبا او لبيبا چې کله دی خوب ولیدو او ډیر مزیدارو د دې ته پوښتنه یا د خپل دوست نه کوي یا به هغه چانه چې هغه د خوبونو تعبیر لري پای باندې پوي کی ارچاله مو ویا وجدار چې هغه کوم تعبیر وی سودا د مرغې په کو کې د خوب نه کته اقا تعبیر در باندې واقع کیږي وبدي ډن شي چې په کوم طرف باندې سر وته ټول به ماشي وشي کله چې تاسو خوب لیدلی او ته یو چاله بیان کې ایسه غلط تعبیرو کې سبا ټول مسله ختم شي رسول الله خوبونه ولیدل او بل نشه واقع په کې داراله یوسف علی السلام د یو مستقله معجزه وا چې خوب ولیدو پلار لوي ویل هغه تدبیر وکي نبی کریم علیه الصلاه والسلام به کله د غار نه کته کېدو او د مکې له براتلو د من بیت الله لا دي تیګو ور باندې سلامونه شول السلام علیک یا رسول الله رسول الله به کله د شمو خواړو هیڅ شی بم نو ونی ور باندې سلام واچو السلام علیک یا رسول الله چې دغه به وخت هیڅ شی بم نو واخونه بوا حدیث مسلم کې راځي رسول الله فرمایي قسم په الله اق کانه چې د نبوت نه مخکې په ما باندې سلام اچولې دی وسم معلوم دی چې دا دی او کدا دی او کدا ابو ذر رضی الله عنه ورس پختنه وکړه ویل یا رسول الله تا څنګه معلومه شو چې د پیغمبر شوی دا تاسو معلومه کړه هغه ورته ویل یا ابو ذر وی معلومه مې دا کړ چې زرا روانو ما د دې غار نه شو خړګي علاقه شرالم یو دوه ملائک را لید انسانانو په شکل باندې وی یو د څه پاس پاتې شو دا بل لاندې زما خواله راغی وی دې برانی د لاندې ویلې او هو ایدا اگر چې د اخر زمانه نبی جوړیږي وی هغه ورته ویل نعم دا اق انسان چې د اخر زمانه نبی جوړیږي وی ښا وی د دلان ملک سره تلوا وی زیبرا واخستم په دې وته لګي کینولم او زما سره په دې خوا کې دی بل تل کې بل سره کینو وی زه پیدرون
به بل کسر سره بدی تل کې ورواچو داغه په طرف کې به پیسې درن شو به لاس کسان پاغه تل کې واچول به پیسې درن شو به زر کسان پاغه کې واچو رسول الله فرمایي به دومره درن شو چې دا دغه تل ډیره اوچه تلاړه حتی نږدې و چې په ما باندې سره ودوړيږي وې دې برانی ملائک دلې ویلې دلان دلا چې تعالی خبره کومه دا د اخر زماني محمد عليه الصلاه والسلام نبی قسم په الله کدا ټول دنیا سړی راوالي په دې وتله کې واچو د انسانانو جناتو هر څه او جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په دې بل تله کې واچوي رسول الله قرباني درنتي به ما معلومه کړ چې زه خو عادي انسان یم دا دومره دندواله په ما کې ولې راغی هغه په دې مناسبت باندې راغی چې په ما کې معنوي قوت رب العالمین اشور د شغیل ویل شي نبوت و دین ما معلومه کړه اوس دې کې اشاره ده دیلا لکه څنګه چې محمد صلی الله علیه وسلم قدرمن دی رسول الله قابل د قدر دی د رسول الله سنتم قابل د قدر دی داغه خبرم قابل د قدر دی د څه بنو چې لکه دا سنت طریقه رسپکه غونډه وګړي یو سره په سنت طریقه باندې موږ کې دښمنی دی وسره په ځړ کې پیدا شي یا دا قشان داغه طریقه سپکه وګړي یا کله ورته یو خبره وکي او کله ورته بل خبره وکي نه زمون پیغمبر دروند خبره به شي وي ترنده او دا دروندواله په دې باندې راځي چې انسان د رسول الله خبره په ټولو خبرو باندې راوچته کی رسول الله فرمایي حدیث د مشکات کې راځي وي په تاسو کې وسړې د ایمان والا جوړیږي نه تر څو پورې چې ما د ارسنه محترمونه غړي شاه ولی الله سے فرمایي فعل انسان حجت الله البالغه کې دل لک توجه کوي تاسو د خبره لا د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ د مسیح او قوي عالم دی هغه فرمایي چې کله په یو عمل باندې د جناب محمد صلی الله علیه وسلم حدیث موجودی قران کریم موجودی او موږ د یو بل مولا او یو بل چا خبره او د یو بل شخص او د پیر خبره د والی خبره د حکمران خبره راوالو او د رسول الله خبره پریدو فما عذرنا يوم يقوم الناس لرب العالمين سبق قیامت کې رب العالمین مخې له ودرېګو موږ بل الله څو عذر به پیش کو هیڅ عذر نشي پیش کوي موږ به رسول الله خبره اخلو لکه شربینی چې لیکلي دي د سوره لقمان روایت په تشریح کې د خلکو خبره په دبانې تلو کله هر چا خبره د سره برابر و بالراس والعين فسر سترګو باندې موږ به منو او کچیرته برابر نه و داغه خبره به موږ پریدو موږ پاغه باندې مکلف نه یو موږ چې مکلف یو د محمد صلی الله علیه وسلم په خبرو باندې الله مکلف کړي د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ بارک راغلی دي هغه په خپل په دې اقرار کړی دی شافعی صاحب احمد صاحب مالک صاحب چې ای خلکو داسمن خبره راوالی په دې قران او سنت باندې وتلی کچیر د قران او سنت سره برابر وي عمل په هوګي کې نه په دقه دیوال باندې وروولې د رسول الله خبره به چار پر نه و ماتای چلکه دی خو دې سب خبره ده دی خو د رسول الله خبره ده خو خیر ده دغه په کې ماته شي دی خو رسم رواج ده دی خو حدیث ده خیر ده حدیث به کې پاتې شي دی خو ملک ده دی خو حدیث ده خیر ده حدیث به کې پاتې شي نه د رواج ده پاره نه د مولا ده پاره نه د امیر ده پاره نه د رهبر ده پاره من به د رسول الله خبره ماته نکو دغه نه جوابونه ونکو کله دی خلکو خبره برابر وي په دواړو سترګو منو کوم برابر نه وي دا پرې دوه د رسول الله په رواني الله په کې دا موږ له خودل ته موږ معلومه شو تر دې پوری چې د سلويخ کلو په عمر باندې شو الله رب العزت ورته جبريل راولې غلو د عيسى عليه السلام نه وسولس کلو رستا نبی کریم علیه الصلاه والسلام په هجری شمسی کې سلويخ کاله شپږ میاشتې او 12 ورځې عمر لري رسیدلې دي سلويخ کاله شپږ میاشتې او د 12 ورځې په عمر باندې دي دا هجری قمری او هجری شمسی څومره دي 9 درش کاله 3 میاشتې او 2 ورځې په عمر باندې دي ځکه د هجری شمسی او د قمری په مابین کې لګوان دیواله شته انت سلويخ کاله شپږ میاشتې 12 ورځې جوړیږي هجری قمری 1402 او د من 1400 یو نوی دی وسه په دې کې 9 درش کاله 3 میاشتې او 2 ورځې رسول الله ورسېدو چې الله رب العزت ورته جبريل راولې غلو او وحي ورته شروع شو الله موږ له هدایت راکړي لوی هدایت راکړي چې قرآن دی ته لوی نعمت اساسي شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله په دې باندې لیکل کړی دي چې آیا د دنیا انعامات ول خلق نعمت ویلې شي کنه به کدا نعمت مجازا نعمت دی اساسي نعمت زموږ اوسه لپاره چې رب العالمین را لګره دی هغه قرآن دی اساسي نعمت چې موږ لره کړی دی هغه محمد رسول الله دی اساسي نعمت چې موږ رب العالمین را کړی هغه موږ د محمد رسول الله ملګری دي صحابه ایمان دی ایمان شروش د دې قدر پکار دی د يهود نصارا چې قبقل خلک چې هغه د رسول الله قدر نه کوي د قرآن قدر نه کوي چې د سره دښمنۍ کې واقع دي او هغه انسانان چې جاهلان خلک چې رسول الله خبره قدر نه کوي د قرآن نه کوي د خلکو خبره په دې راوچتای کله وای په دې کې شی نشته او کله وای دا کم دی او کله څو کله څو وای ورته رااله په دې کې فیت باندې رااله چې جبريل عليه السلام رسول الله د شپې عبادت کو د مسکینانو سره به کومکونه کول البته د مسافر سره کومکونه کوله د خپل بندګي به کوله
د ابراهيم عليه السلام په طریقه یا د موسی عليه السلام یا د رب العالمین ذکر مونږ کو کوم چې هغه طریقونه موږ لا پاتې و خو جبريل عليه السلام ورته راغی لیکن د انسان په شکل کې نبی کریم علیه جبريل عليه السلام زمونږ رسول الله داغه تشریح کړی دومره کې سوله کې دوه الکلبی د یو صحابي دی رسول الله وزیر خارجه په دې شکل باندې راغی سلام په واچو نبی کریم علیه السلام ویل چې لکه په دې شپه باندې دا سړی د زما خپل څه کوي چې راځي چراغی نبی کریم علیه السلام له ویل چې اقرا الولا هغه ورته ما انا بقارئ مال السنلس به ورته چې اقرا الولا و ما انا بقارئ زه پر سنو پويګم دریم کرے ورته چې اقرا الولا ورته ویل چې شی ولولم هغه 15 آیتونه نازل شو رسول الله فرمای وی شکل اسما خو لراغي وی زیدی کې ونی ولما او دومره زور کړم رسول الله فرمای چې زما خو لوته زموږ محمد رسول الله چې خلوه خدا زوري د زرهاو پهلوانانو زور زموږ رسول الله کې رب العالمین خو دلې دي یا دی جبريل چې کله اسمانه غاړه واخسته وی دومره زور مال راکې حتی بلغ مني الجحدا چې ما د جبريل د شکل لکاته جبريل نه خلوه تعالی کم سره چې تاسو غي کې ونی شو زور دي کې وغه ټول طاقت را خوشي کې داغه خلوه جن سمره زور پد کې او به جبريل زموږ رسول الله له دومره زور ورکې وی به دا غایتونه ما ویلې دا ولې زور ورکو په دې کې ډېر حکمتونه علماء دا ذکر کړی دی یو مهمه مسله دا چې رسول الله توجه جبريل غوښتله د نبی کریم علیه السلام عادت مبارک بداو چې کله به د چا توجه غوښته یا به د غوګ نه ونیو یا به د وګینا او کله به د سینه کې بوکس ودر شي ورکی لکه ابي ابن کعب لا کله به د زنګون باندې لاس کې فو جبريل علیه السلام د رسول الله توجه ځان لراړه ولا او بل د دې وجنه چې د پسینه کې دا کم علم دی دا دل ورنقل شي د رسول الله نشه خلوه چې خوای پیراله د دې وجنه ورسې شریعت کې براشي وېزما سینې چې کله چیرې کړه یو تاسو سره د سروز درو په دې کې یو شی او به چې شی او به وېزما سړی وینځلو او چې پکې راوړي په دې کې اچول تر دې پورې چې سینې مې درنده شو نو بیا نبوت ویول ولا اقرا دې کې څه به څو خبره په دې صورت 15 ایتونه کې تاسو راکوما اقرا دې لفظ کې اشاره ده دیله چې د ټولو عاقلانو په نسبت بهترین شی چې د اغلیک او لوست تعلیم دشمنان دي کاغه مسلمانان دي عوام دي که اهل علم دي نارینه دي که زنانه دي ادیبان دي که شاعران دي د ارچانه چې تاسو کې نه هغه ټول د لیک لوس او د دې شو سخت ایب کینو اول امتیاز پدې کړي صاحب خو پرې ده چې لیک لوس دا اوچت شه ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم رب العالمین دار الله ولېګل اول ته دا معلومه شو به ورته شو ویلې باسم ربک پنوم صادرب لوستل به کوي ګوره مونږ چې دا لوستل کو په دې علم کې رب العالمین له محتاج یو د څه موږ تاسو نه کوو او دا به موږ نه وو چې لکه دا کمال ګوره په ما کې رزق د شي تقریر مو کې وعظ مو کې او دا مو کې نه د زمون په سینه کې زمونږ اوسو پر دماغو کې او به دې شبه کې د اثر او به برابروله دا ټول د چا په فضل باندې کېږي به اسم ربک په هر وخت کې چې تکله شروع کوي یو لیک لوس کوي نو ګوره د الله په نوم باندې خلق الانسان من علق انسان پیدا کړی د جموارین علقنا وینه کې جمواری د معنا دا چې دا قران بستا په سینه کې راجمه شو په دې کې ډیر ناشنا علوم الله راجمه کړی دي رسول الله فرمایي علماء مړیږي نه او کچیرته داوود ربونه ټول رنگ شو داونی قلمونه شو د قران حکمتونه لیکه دا به ختم شي نور راشه به لیکه به هم نه ختمي دا موږ تاسو صرف یو لهجه خلکو لا بیانو چې په دې طریقه نو قران دی حتی تر دې پورې علوم القران کې راغلي دي ابن قطان لیکلي چې قران کې اویا سره علوم دي دا څه دغه خبره ده ساينس پدې کې تاریخ پدې کې جغرافیه پدې کې هندسه پدې کې حساب پدې کې طب پدې کې تاریخ پدې کې معاملات پدې کې دا ارث پدې کې موجود دي دا خبره د خلکو غلطه راځي لکه دا قران نیمګړی دی د رسول الله سنت نیمګړی دی تر څو پورې دا نوري خبرې دي تکمیل ونه کی دا ډیره غلطه خبره ده د دې وجنه ابن کثیر رحمه الله فرمایي چې ارث رب العالمین الله په قران کې ذکر کړی دي مونږ چې په نه پوهیږو دا نقصان څنګه دی دا ډېر ظلمي به انصافي به چې موږ تقریرونه کې دا خبره کوو چې اے خلکو ډېری مسلې شته په قران کې نشته ډېری مسلې شته رسول الله په حدیث کې نشته نو ځکه موږ قران او سنت نه په دې قانون شین له محتاج موږ دسی وایو چې هیڅ یو شی نشه مګر هغه ټول په قران او سنت کې موجود دي ته سوال کوم د الله فضل او کرم سره جواب کوو چې ته به نه پوهیږې دا صرف پتا کې نقصان دي ستاسو نقصان باندې دا وګورئ نقصان په قران کې ته نه راولي چې لکه دا مسله په کې نشته او نه نکاح په کوم ځای کې دا چې دا حرام ده او د پلاني شي ذکر په کوم ځای کې د پلاني الحمدلله د اهل علم مشرکین کوم چې د قران او سنت ماهرین دي طالب د اری خبرې په زرهاو جوابات وکړي د قران او سنت به ترابار کې به ورته دوی ویلي رب ستا چې هغه خاوند عزت ته الاکرم دې کې اشاره ده قران عزتمند دی میش عزتمند ده
جبريل عزتمن دي رسول الله عزتمن دي کوم سره چې د قران سره تعلق لري دا به عزتمن شي د دې وجنه په عزتمن میاشت کې نازل دي چې هغه د قدر چې هغه د رمضان میاشت د قدر شپه بعض خلک دا فرمایي چې په 20 د رمضان باندې نازل شوی دی لیکن د صحیح حدیث سره دا تاریخ مناسب نه دی رسول الله فرمایي تورات الله په شپږم د رمضان باندې نازل کی زبور یا تورات چې په څلورم باندې زبور په شپږم یا تورات په شپږم باندې زبور په لسم د رمضان باندې راغی انجیل چې دا په اتلسم باندې یا یو دم نازل شو یا شروع وشو او قران کریم په 30 باندې او د قدر په شپه نو به ذهن لدا سوال چې د قدر شپه هغه خو په تا خوشبو کې د 30 خو جفتا جواب دا دی چې د قدر شپه په ټول رمضان کې دا غالبا دا په تا کې راځي خو کله کله په جفتو کې هم دا راځي ځکه رسول الله د خپل بیان ویلي چې د الله سره د رمضان په پاتې شو وسم لاګانې وتړي بندګي لزان تیار کړي نو نبی کریم علیه الصلاه والسلام له ویل چې قران د عزت کتاب دی د آیات ساتي څومره عزت چې الله د قران قاری له ورکړي بل چا نه دی ورکړي اقا انسان چې د نبی علم لري اقا مولا چې علم کړي خو لیکن قران زنه دی لیکن هغه انسان چې هغه قران زره دغه په سینه کې قران پروت دی دی خلکو له کار په دنیا کې پیدا کیږي یا نه پیدا کیږي لیکن د قران د قاری لپاره الله تعالی اسباب برابرۍ نه پریدم ځکه عزتمن کتاب سره په دې سینه کې دی شیخ الاسلام ابن تیمیه فرمایي چې کله مرشد الله دا شنه خاوري کوي دا بدني حتی تر دې پوري رسول الله فرمایي الله به د قران قاری لوي چې ولا اخري آیات سره ستا منزل لستا کور دې ته ګور شپږ په بنا بر یو قوله دومره اوچت بلډینګ به د قاری د قران ډیر اوچت شي چې په سینه کې شي دی ابو اکرام رسول الله فرمایي د دې قراو اکرام چې تاسو کوي دا د سیده لکه رب العالمین اکرام چې تاسو کوي دی ورته ویل چې خاوند اکرام دی نو راکته شنور رسول الله راکته نبی کریم علیه السلام فرمایي چې کله دا مال ویلې وزره راکته شمه بره مې د غره بیرته وکاته جبريل مې په خپل اصلي شکل کې ولیدو اول د انسان په شکل باندې راغلی وجه دا و ک محمد رسول الله چیرته په اصلي شکل کې براشه ما شنه زړی تقبیل نشي زړی به بیل شي مړ بشي د عادي انسان په شکل لاغی رسول الله چې شور وکاته و ما جبريل ولیدو شپږ سو وزره وی او دا یو وزر چې خور کې مشرق او مغرب ټول لاندې کوي چې دی خو مې کاتم جبريل او چې دی خو مې کاتم جبريل او چې دی خو مې کاتم جبريل او چې دی خو مې کاتم جبريل و ما چې شور وکاته په مال را وکاته مال ویلي انت رسول الله وانا جبريل رسول الله او جبريل نبی کریم علیه السلام فرمایي د دوړ ول په مابین کې دا غوخه نور پر باندې رااله پر رسول الله باندې نور یخلی دانه نه وته یره پیراله خدیجه الکبرى غید ورقه ابن نوفل نور سب ان شاء الله راشي معلومات کړو چې دا په اخر زمانه نبی جوړیږي خادمان ولیکل چې د اسما خاون ولنه وخت کې مخکې په خپل وخت راتلو بس نه وخت شو غیر له بسلاله الت نو د رسول الله کور په مکه کې او التم نو چې دغه د نبی کریم علیه الصلاه والسلام د خدیجه الکبرى خو راغی او یره ور باندې رانه وته دا ورته ویل چې تاسو ما خادمان ولیکل چرته وته و زملونی پټ می کوي د انسان نه کدا ګر خلم رواني لیکن دا غواړي چې زوس په ځای کې نه اوسم چې انسان من یره راشي چې کله د محمد رسول الله دا یره لاړه خدیجه له ویره خبره نه وینا وېد شي اول د انسان په شکل باندې وسړی راغی او دا کیفیت او ځان له زور کړم او اخر دا رقم وزرونه او دا کیفیت او دا ما باندې نازل شول دیجه پر دا خبر را ورسېده ان شاء الله قرار روان چرشنبه پورج وندیو نبی کریم علیه الصلاه والسلام باندې په زنانو کې چې اول ایمان راوړو په ماشومانو کې چې اول ایمان راوړو په سړو کې هغه جنب ان شاء الله هغه خبره به شروع کوو رب العالمین د محمد رسول الله تابعداري موږ تاسو له نصیب کې الحمدلله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.